لا شريك له ولا ند له ولا مثل له ولا مثال له أحدا صمدا بلا ولد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا ومن يطع الله ورسوله فقد هدى ومن يعص الله ورسوله فقد غوى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف ہو شخص اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زمان خوب اسلام خوب مسلمانان ورونو نن ستاسو دی علاقه او ستاسو دی جمعات تا دا یو لوی سعادت ته الحمدلله چې موږ رالو مولوی صاحب سره ملاقات شو بیا د محلې نورو ملګرو سره موږ چې دی جمعات ته راغلي دو د سیر شاه صاحب او ساتر سره دلته موږ دی جمعات ته رالو کنه دا ځینې علاقه چې ته څومره زندګي ده موږ چرته نه یې راغلي مکی صاحب نه چا تپوس وکړه حرم شریف کې وی عمره ادا کول بهتر دی او کچا غریب سره څوک احسان وکړي نو دا به بهتري مکی صاحب ډېر ښکلی جواب ورکړ مکی صاحب زما به ستاسو د پاکستان خو هغه د هلته نیشنلټي میلاو ده نو هغه د هغه ځای خلکو ته ډېر زیات انتهایی ګران دی نو هغه ډېر ښکلی مزیدار جواب ورکړ وی غریب سره په خپل ځای باندې احسان کول دې کې ډېر لوی اجر دی او عمره کولو سره پرزغ کې په مال کې په بچو کې په کور کې برکت راځي د یو بل سره تعلق جوړیږي نو سي شاه صاحب الله دې په عمر کې برکت واچي او الله دې په دې ټوله محله باندې رحمتونه نازل کړي نورونو دې ما سره الته په مکم عظمه کې ملو شو ډېر ښکلی عمره الحمدلله موږ ډېر مزیدار او خشته عمره کوي اسانه ده نو اسانه ده کوي ګرانه ده نو ګرانه ده هغه چاته اسانه وي چې چا اصلي دل کتل کړي نو الحمدللہ شاہ صاحب ما بدتا دا شاہ صاحب ہے نو سید شاہ صاحب زکا ویم چی تاسوی او پی جانے دا میں دا سا زینو تا زیارتونو تا بوتلے رے چی دا زیارتونو با دیر کم کسانو لے دلی منگ سا دا ٹوڑے علاقے تاریخ تردی پور چی دا علی رضی اتا ہوں کور کا چارم تا پوسو کے چی کم زی کرے چاہتم پتہ نے لگی او اغاڑے رخ شکل کے پا اغا شکل کے دا سی جماعتون چی مسجد غمام بے ہوتا وے رسول الله مبارک غمام اصل کې غمام ریز ته وي رسول الله مبارک بدلته د استسقا موز کو دا یو ډاګو حرم سر بالکل نږدې دی لره نه دی خو خلکو ته معلوم بنو چې دا دی کې رسول الله څه عمل کړی دی ته جمعه څه ته جوړ دی دا مسجد نبوي دی او دی خو سره مسجد غمام نو رسول الله مبارک به دغه ځای کې د استسقا موز کو دا اختر منځونه بیا کول نو ډېر ښکلي ښکلي علاقې د تلي دا خبره بیله خو دا چې احساس یې په سعادت دلته زه هغه د چار سدې د علاقې له تورنځونه رالو نو ما وې زه در به شو مولوي صاحب سره به ملاقات وشي او سره د کلیوالو سره د جمعې مختصر غوندې خبره به وکړو ورونو ما ستاسو مخکې یو آیات مبارک وي الله رب العالمین فرمایي چې ما انسانان او پیریان نه دي پیدا کړي مگر د خپل عبادت لپاره پیدا کړي د پیریان چې کوم دي دا د انسانانو نه مخکې پیدا و انسان وروسته پیدا دی خو الله رب العالمین چې کله انسان پیدا کو نو ټول نه اول انسان زما استا بابا زما استا نیکه حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام الله پیدا آدم علیه الصلاۃ والسلام د خاور نه الله پیدا کورونو
حضرت جبریل علیہ السلام او میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ دنیا ترا اولے گل شپیت قسم خاور را جمع کړه تور خاور پکې و سپین پکې و زیړه پکې و سخت خاور پکې و نرم خاور پکې و نو د آدم علیہ السلام هغه بچو ته چمتا سو ګره د چارنګ سپین دی د چارنګ تور دی د چارنګ خړ دی د چا طبیعت سخت دی د چا طبیعت نرم دی د چا طبیعت کې غلاظت وی د چا طبیعت کې نرمی وی خشتواله وی د چا الفاظ خولی وی د چا الفاظ ډیر سخت وی انتهایی دا هغه بابا ته رجوع چې بابا د شپیتو قسمو خاور وا او د شپیتو قسمه خاور نه آدم علیه الصلاه والسلام تیار نو الله رب العالمین آدم علیه السلام چې کوم ځای د بیت الله دا کوټه ده نو دا بیت الله نو دغه ځای کې شپیته قسمه خاوره الله رب العالمین د حضرت میکائیل او جبرائیل السلام په وساطت را جمع کړه او دغه ځای کې خاډه چې کوم ځای بیت الله دا کوټه ده خاوره دلته جمع او دې کې اوبه واچولې سلویخ کالا دغه خټم دغه شانې پرته وه بارانونه به هم پکېدل اسمان به پیشین و نور بم پی لگیده او کل اسمان ریز کل شین سلویخ کال دا خط خوب مزیدار خمبیره شوا سلویخ کال پس حضرت جبریل او میکائیل علیه صلاة و سلام راغه او دا آدم علیه صلاة و سلام شکل مبارک تیار که نبی پوٹ نبی پوٹا لسکم سل پوٹا دا آدم علیه صلاة و سلام قدو لسنیم پوٹا د حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام دم لا سورو شپگ پوٹا او شپگ انچی د آدم علیہ السلام د خپې اغناب نو دې زنه یوړو وادی نعمان وادی نعمان اجي سے دما خوذلو سر شاه سے کم چا غسلو تا مې چې دلته آدم علیہ السلام د وادی نعمان ته مې دې بوت له به موته چې دې ځکه آدم علیہ الصلوۃ والسلام غسلی سره د قزې کې څلويخ کاله بلا روح ولاړو بارانونه بم پکېدل اسمان کله شین کله اوریز کله س کله س د آدم علیه السلام خیټه دنه بالکل خالی و اس امعاء اور ته عربی کې کلمه زړه ګور پختورګي ګرځې دا یو شیزم نو نو دا شیطان حرامي براغه نه دی وق کې بور نه نو چې دی وق کې نه نو نو په دې خلبتی راووت نو په دې خلب اورغه په دې سترګه براووت قسم والله برب الكعب زماره دې کعبه برب قسمی شیطان قسم خوري وی کدا منیټر شو منیټری نه منم کچر ته مشر شو مشری نه منم او کچر ته پیغمبر شو پیغمبری نه منم ولی دته په خېټه کې دنه زما زیشتا ذکر رسول الله مبارک فرمای دا شیطان د انسان په دې بدن کې او دې رګونو کې داسې ګرځي ک انه مجری دم لکه څنګه چې د انسان په دې بدن کې دا سنور استرخا غټ رګونه دي دو کې سپینه وینه چلیږي دو کې تورا وې د دین تیز د انسان په دې بدن کې دا شیطان ګرځي دنه نه په ځان تزه پیدا کړی او به دې ګس طرف تر سیمه معمولی مرخوا خدا دیتا شیطان دنه دغه ځای کې ناشتی دی ته وسواس وی دغه شیطان ته او د شیطان دی انسان ته وسواسیا چی صدقه مور کو غریب بشي زکات مور کو مال باندې ختم شي عمره ته مزه مړه پیسې د درې لک روپې لګې سه ضرورت عمره سه ته وي دا به دړه کې دا حرکت سکنه دا شیطان دی خو به ور سره بل فرشته ناتی اغه ته ملهمه وي ابرته عمره ته لاړ شه رسول الله مبارک زیارت بو کې سمره کلی سعادت ته بیت الله نه به طواف کې صفا مروه کې به سعی کې زیارتونو ته بلاړ شي پلانکی مقام ابراهیم ته بلاړ شي مقام اسماعیل ته دي زینو ته بلاړ شي نو شیطان هغه وای اذن ته فرشته ور چې کوم تا ته ملهمه دي فرشته ته وي تا ته کې خوري خوري خبري اچي نو حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام بدن ته جبرئیل السلام راغې د الله په حکم بدن کې روح شروع شو چې بدن ته روح شروع شو نو بدن ورو د غوخي کیږي دا سر د غوخي شروع به بیا ټول بدن د غوخي شو نو آدم علیه الصلاۃ والسلام انټو شی ورغه اردو کې ته چینګ وای نو چې څنګه انټو شی ورغه نو جبرئیل السلام ولاړ وی وی الحمدلله وایا لړم به د ځمکه په سر باندې انسانانو کې لړم بنه الحمدلله دا زما استاد بابا آدم علیه السلام ادا کړه ورونو د الحمدلله چې موږ تاسو انټو شی وګ الحمدلله ولی وی دې کې حکمت څه ورونو خبره دارا چې کله سړی انټو شی وتی یو خود دې زړه مخ چکم دې بالکل هغه خلوازه پاتې شي سپېږمې کولو شي چې واپس خلم بند شوا سپېږمې بخپل ځای تر اعلی سترګې بندې وي ام کولو شي ته الحمدلله چربا واپس ته زما اندام خپل خپل ځای تر رسول یو د دیو جن الحمدلله دویم د دیو جن دې الحمدلله وي ورونو چکم لیونی وي مجنون وي پیدایشي نو هغه انټو شینک
دا ماشوم بالکل انټوشه نه کی البته که زکام یخنی وته لګی کایبا خو دا زوغه چې کم دی انټوشه دا د خصعت علامه وی چې ته انټوشه وکې وی الحمدلله ز په صحت روغیم نو دا به الحمدلله وی دریم دا دیو جنا چې ته کل انټوشه کې نو دغه وخت کې زړه چې کم دړکن دی هغه دړکن زړه بالکل ادریږي نو چې ادریږي واپس زړه دړکن شروع کی یو سکند یا دو سکند ار څومره چې وي زړه واپس دړکن شروع کی نو رسول الله مبارک فرمای چې الحمدلله وایا نو چې خواږه سرناس خبر ته يرحمک الله وي تسلی کې تا ته ملو شو دستا غرور ته ملو شو نو آدم علیه السلام به الحمدلله چې کله بدن برابر شو د بدن د برابرې دونه پس د وادی النعمانه آدم علیہ الصلات والسلام بر اسمانونو تلال فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ تفسیر دی غیته تفسیر کبیر وی لہ جلد کې د عربیک اغلی کلی چې د دې زمکه نه بر اسمان پوری 1500 کال مزل دی بل اسمان پوری 1500 کال اوم اسمان پوری درې نیم زره کال مزل عرش مولا پر الله ته پتر چې سمره مزل بی خو محبوب علیہ الصلات والسلام سوینا نه دا کړی نو آدم علیہ السلام دې ځنه ځان سر روان برا اسمانونو تنو جنتونو تے بوتو بے جنتونو کے جنت عدن تے بوتو جنت عدن کم زیدے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پرمائی چھ جنت عدن اغا زیدے چھ دیکھ دا ہر مومن دا مسلمان دا پارا با یو بنگلوی او اغا بنگلو با من یاقوت تل حمراء دا سور یاقوت نا بجوری 60 میلن 65 میلن با دا بنگلو اگدوی دا یو یاقوت نا جوڑا دا جوڑ پکے نشت او بیا په دغه بنگله کې د هر مؤمن مسلمان لپاره سبعون دارن او یا کورونه به په پی کل دارن په هر یو کور کې سبعون بیتن او یا کمری به بیا په هر یو کور کې در لپاره سبعون واحد سرین هر یو بنگله کې به هر یو کمره کې به یو یو د سرو زرو ډبل بیډ او سنگل بیډ وي بیا داغه د بربا او یا قسمت من استبرق حدیث کی راضی چې دا اوریخم او د نوري اوریخم او یا قسمه صادر کړه صادر چې ماوتا وته وي ډبل بیډ صادر او یا قسم رنگونه د اوریخم او په اچولې شوی او بیا په ار یو ډبل بیډ کې بتا ته یو حور الناس تول وی الحمدلله دا الله رب العالمین سمره احسان او بیا دا غین ابو سبعون مائده اے درستان خان بی د جنت نراغل درستان خان تا ته په جنت کې ویړ دی او پاغه باندې اویا قسمه خوراکونه بی اوه من حوت یو په کې کب خوراکم تا ته دا بی دا د هر مؤمن اق کې جنت ته آدم علیه الصلاه والسلام لا چې آدم علیه السلام جنت ته لاړ یو کیپټل ایریا دا یو سیف ایریا دا د خوشاله زید ورونو زتا استم چې دا ټول پاکستان دا ستاش او تاسر اورون نشتا مور نشتا خور نشتا بچی نشتا خز نشتا انسانیت نشتا بالکل بالکل تزان لبزان نه دا ټول پاکستان به تاسو کتاب به خوشاله کیږي نه خوشاله کیږي جنت کې د خوشاله زين نو آدم علی السلام په طبيعتن خپو طبيعتن به خپو د دنیا میوه نو د دنیا 1500 کالا او د اخرت نیم ورځ جنت کې تیر کړ یو ځل داسې جنت کې خوب نشته ورو جنت کې ته شو د اسما د ډکو د اسما ته نشته هلته به هر وخت حشاش بشاش 33 کال عمر بری 30 کال نو چې ته څومره نو دومره بری بیبیم د سره دغه شانی نو 90 پټ د بابا قد 90 پټو نو ستابم 90 پټ به جنت کې قد وی لسنیم پټو وای دم لا سور او 72 بیبیانه بری سو بیبیانه بری مولوی صاحب 72 بیبیان بری مولوی صاحب ته وینه تنگی تال ته 72 بابا دا بسکی ال ته تا غټ پټه کانا نو 90 فټ پہ لالا نو 90 فټ کې نو 72 بیبیان نه اس پروا باندې دلته خو د بجلی بل لاغه او د ګیس بل لاغه او دا شی زروړو دا دا راوړو وړو نشتاو وړی نشتاو دا ال ته دغه بل من نشتا نو چې 72 بیبیان بدی او الله رب العالمین طاقت پم تا درکړي په یو جنتی با د سلور زر زوانارو طاقت پ الله یو جنتی دوي یو پیغمبر ته بر سلوی زره مضبوط ځوانانو طاقت ورکړي نو 72 بیبیانې بیٹی نو آدم علیه السلام یو ځل داسې یوونه د ډډه والی وه چې ډډه څنګه والی نو حضرت جبریل علیه السلام راغې اپریشن یې وکړ لکه سړی چې اپریشن کې بیهوشي خوړ کار کوي نو آدم علیه السلام باندې داسې خوب نه و راغلی لکه سړی چې اپریشن کې یو بیهوش شي نو دا آدم علیه السلام
دی گس طرف تا دین یو پختہ راویستا کتا سوچیر تا اتفاقاً میڈیکل کالج تا سفر شوی نزل لاہور میڈیکل کالج تا تلیم تا سوکا اگت دا انسان دا دانچا